ضمیر خان صاحب او ډاکټر مثل صاحب ډالۍ وایي لکه پړانګ او زمری راپسې ګرځي، لکه پړانګ او زمری راپسې ګرځي او خونخوار غوندې سړی راپسې ګرځي، لکه پړانګ او زمری راپسې ګرځي او خونخوار غوندې سړی راپسې ګرځي، د دشمن نه نه یېرېږمه سړیه د نستوڼي منګری راپسې ګرځي، د دشمن نه نه یېرېږمه سړیه د نستوڼي منګری راپسې ګرځي، چې مانی ملا صد راته وایه په خوبونو کې اوس پی راپسې ګرځي، چې مانی ملا صد راته وایه په خوبونو کې اوس پی راپسې ګرځي، د لیلا د خولې ازار دی نه رغېږم دغه آه وسویلی راپسې ګرځي، د لیلا د خولې ازار دی نه رغېږم دغه آه وسویلی راپسې ګرځي، د دیدن هڅه مې نشته دی یارانو یو رقیب لکه پیری راپسې ګرځي، د دیدن هڅه مې نشته دی یارانو یو رقیب لکه پیری راپسې ګرځي. او بل شعر دی پکې چې د مرتبې یم خبر نه د هغې د لاس بنګړې راپسې ډېر د دیدن هڅه مې نشته دی یارانو یو رقیب لکه پیری راپسې ګرځي، بس دی نظم دغه غر ته ای ملګرو دغه غر کې یو شپونکی راپسې ګرځي، بس دی نظم ملګرو دغه غر ته دغه غر کې یو شپونکی راپسې ګرځي، زما مور ته یې ګیله راوړه چې ترورې دا ساګر خو لیونی راپسې ګرځي. مننه جی. ضمیر صاحب که تاسو یو شعر وایئ اواز هم خراب دی صرف یو شعر ووایئ چې زه کافر نه یم الله منمه، زه کافر نه یم الله منمه، د رب حکمونه مې د زړه نه خوښ دي، څلور کتابو دي خو یو زمونږ دی ټول کتابونه مې د زړه نه خوښ دي، د شپې په 2 بجې مې نیغ راپاسئ د چا حکمونه مې د زړه نه خوښ دي، د جهنم نه بیخي کرکه کوم او جنتونه مې د زړه نه خوښ دي. نن یو مفتي صاحب ویل وا ضمیره دا ستا شعرونه مې د زړه نه خوښ دي. مهرباني. ساګر صاحب بل غزل دی جی ارشاد چې یې زړګیه کار به درله وګورم، سم شه ګوره یار به درله وګورم، څنګه چې دې ماله ټک راکړی دی دقسې ښامار به درله وګورم، څنګه چې دې ماله ټک راکړی دی دقسې ښامار به درله وګورم، او ښه نو ته په کلي کې تنګ شوی ښه نو ته په کلي کې تنګ شوی لاړ به شمه ښار به درله وګورم، او نه ماما اوبو دی نه ماما نو زوی دی اوبو وړی دی، نه ماما بچی دی اوبو وړی دی لاړ به شم نوښار به درله وګورم، نه ماما بچی دی اوبو وړی دی لاړ به شم نوښار به درله وګورم، او زویه د ماکه کې دی پلار والوتو ښه بچی جو پلار به درله وګورم، زویه د ماکه کې دی پلار والوتو ښه بچی جو پلار به درله وګورم، او یجب اظهار به درله ختم کم یجب انکار به درله وګورم، یې زړګیه پړق په دې پې وچومه داسې انتظار به درله وګورم، یې زړګیه پړق په دې پې وچومه داسې انتظار به درله وګورم، او ښه لیونی شوې بې یاره یې خوږ زړه له قرار به درله وګورم، ښه لیونی شوې بې یاره یې خوږ زړه له قرار به درله وګورم، او یه مرغۍ زه ټیک ته بیا دې نه وجني، یه مرغۍ زه ټیک ته بیا دې نه وجني لوړ چرته چنار به درله وګورم، یه مرغۍ زه ټیک ته بیا دې نه وجني لوړ چرته چنار به درله وګورم، او شعر د ضمیر څه دی خو بس وایوره، شعر د ضمیر څه دی خو بس وایوره بیا چرته معیار به درله وګورم. ساګر صاحب شعر دی چې له یو چا سره واده مې وکړه ښه مې وکړه، د چا مې هیڅ ونه کړه څه مې وکړه ښه مې وکړه، او ګناه مې وکړه ښه کره مې وکړه ښه مې وکړه، سهار چې پاڅېدم توبه مې وکړه ښه مې وکړه، ګناه مې وکړه ښه کره مې وکړه ښه مې وکړه، سهار چې پاڅېدم توبه مې وکړه ښه مې وکړه، او بیګا په شپه کې شوګیره مې وکړه ښه مې وکړه، بیګا په شپه کې شوګیره مې وکړه ښه مې وکړه، او شوګیره څه وخت نشه مې وکړه ښه مې وکړه، بیګا په شپه کې شوګیره مې وکړه ښه مې وکړه، شوګیره څه وخت نشه مې وکړه ښه مې وکړه، او یو څوک مې پرېښودله زه مړه په تا انصاف شو، یو څوک مې پرېښودله زه مړی په تا انصاف شو، مازغو ویل چې فیصله مې وکړه ښه مې وکړه، یو څوک مې پرېښودله زه مړه په تا انصاف شو، مازغو ویل
چې فیصله مې وکړه ښه مې وکړه او یوه خبره وه خوږه مې وکړه ښه مې وکړه یوه خبره وه خوږه مې وکړه ښه مې وکړه او قسم په خدای مړه نازړه مې وکړه ښه مې وکړه یوه خبره وه خوږه مې وکړه ښه مې وکړه قسم په خدای مړه نازړه مې وکړه ښه مې وکړه او شراب مې وڅکله ګناه مې هم تر حده سیوه خو په نیمه شپه کې سجیده مې وکړه ښه مې وکړه ګناه مې وکړه شراب مې وڅکله ګناه مې هم د حده سیوه په نیمه شپه کې سجیده مې وکړه ښه مې وکړه او د خپل زړګي سره لانجه مې وکړه ښه مې وکړه د خپل زړګي سره لانجه مې وکړه ښه مې وکړه هسې ته ووایه چې ښه مې وکړه ښه مې وکړه ډېر زبردست یار ډېر